السلام علیکم، زم سا سرور منصور خان، امید لرن چې ټول برو جوړ ان شاء الله. زما سره عمر رحمان ده، نومان ده ګروپ چیرمین، او سکندر ده، او ساقی فن ده، او اویس بھائی ده. نو مونږ روانو چرته روانو چیرمین صاحب؟ کوبن بابا ته جی. ہاں کوبن بابا دی کس شے لگا تو ایکسپلین کدا سنگ زیر جی دل کے بابا لگا خبر خلا کر کوبن بابا وے جی کہ بابا خبر دے پیسہ دے کڑے رغت خبر دے تاس بے پخپل وے نہیں صحیح پر نہیں مشران سے تاریخ بدل تے گین صحیح دا. نو آ غزی تے زو آ غم استاد سر شیر کوا ویڈیو نو زمون سر وسائی او چرتا مزئی سٹے ود اسو. السلام علیکم زما کو گورو سنگ دے ہے او خیر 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 یتے تیز زو کوبر ما بات جی زمون سر وسائی منصور دے عمر رحمان دے ثاقب دے اویس دے سکن مشین ماشاء اللہ زبردست. باران وری گی او مون کو ورن پور تا روان خیر سرا مرگری راغلی دی خوشحال. باران تی شو او د شیکو ی دی چیناران نه بلند کیدو اچ باران ودری کیدو بیا نور مخ کی سفر کو اوری یم ازار دگی بھائی باران مری گی تسلی او چیئرمین چې کم دین او غزی ته وخت وې زم ز لیدلی ورشه نه جی خطرناک شیز ده نه وځي چیئرمین ده یری کې غونه نه نه شکر ده الله نه یره پکړ ده چې نه ګړګول نه وسل چیری کې نه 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 باران ډیر تی شو او اشاره کوي یاره وس اوس په بای وس کا ته خراب ده خالي ده اوس په دې کې نه فکلي مو خو چې مونږ به بل لاړ شو تاسو ته ډیر خوري خوري زګونه وغه یو او اصل کې باران ډیر تی شو ا مونږ نن ته وین نه لاندې نه شو او اونه نه شي رامنې کولای دوه تیز ده او دا خو دغه ده ما شبه یی دیروز شبه یی خیر اگر مې شبه لا یخنی ګورو کو ودری دن بیا بر رازی یی رحمان یار ډیر ښه دی ډیر ډیر د باران حل باران نشار ګړو برا کوم کای چې کار تاسو پر بر نه وکړو دا قشه ده یختو مختو جامع سلام دی لم دی ها واو اقوا غری ودال دی دا څنګه حل له ها یاره باران نه سرګډ اوپر دا وګړه ټول لم دی په گاډی کې صحیح ده او مونږ هیڅ تاسو ته وړه خول خول زګونه وخو خو دا باران نه لاس چې کم یار سپات شي بل دی خو پکې گئی ما ان شاء الله چې بیا به وزټ وکړو دې زګی دا او وسم تاسو بولی دلی ډیر مزدار زیر سره سره هم سر شیر کړه نو جرمن څنګه واپس کیګو او جی بس واپس کی بیا سوا تا وی اخیرا کنه اس میسج ورکی درې وال ټول لازم درې وال خیر ټول لازم د خیر کو وړ خسته زه ده او الله یو پکې خبره ده یخ یو بدی پکې یخ او دغه له دا سوا تا وی لونی کو چی جی زنم لونی تو راځه کوله نو دا و زمون سره نه نه ریلاکس تاسو رم شیر کو او ډیره مزه وکړه باران پکې وو خو مزه بیا هم وکړه صحیح ده او نو انجوینګ کو موسم هم ډیر مزدار دی
نو وس واپس کیږو او مونږ له وس اجازه تر کې سره ټولو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دا وسره له چیرمن را جامي و چي چیرمن یار منه ما اوره حد دی اوره ز ورچا و دره بوتان بي سين خطه يلا انده شي مونږ جامو غمړي دره بوتان غو جامي دي.